بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ډیرو محترم مسلمانانو ورونو، اختصارا دا ذکر کوو چې توحید په ټولنه کې څه اثر لري. کله چې په یو اجتماع کې، په یو ټولنه کې، په څه خلکو کې د الله سبحانه وتعالى معرفت راشي، خپل رب وپیژني او د رب العالمین حقوق وپیژني چې هغه توحید دی، یوازې د رب العالمین عبادت، یوازې په رب العالمین باندې توکل، یوازې د هغه سره مینه او محبت، یوازې د هغه نه ویریدل، یوازې د هغه لحاظ کول، دې ته توحید وایي. او د الله سبحانه وتعالى سره هیڅ مخلوق نه شریکول، نه د هغه سره پیغمبر شریکول، نه د هغه سره ملایکې شریکول، نه د هغه سره زیارتونه شریکول، نه د هغه سره قبرونه شریکول، نه د هغه سره پیران شریکول، نه د هغه سره نور مریدان شریکول، بلکې خپل زړه خالص الله سبحانه وتعالى ته ورکول. دا چې کله په یو اجتماع کې راشي نو څه فایده ورته حاصلیږي؟ زما عزتمندو ډیر فواید لري. د ټولو نه اول دغسې انسانانو ته الله سبحانه وتعالى استقلال ورکوي. الاستقلال للأمة لا يكون إلا بالتوحيد. زما عزتمندو تاسو د صحابه کرامو په ژوند کې سوچ وکئ، مخکې د دې نه چې توحید پکې نه و نو څومره پریوتي انسانان وو، بلکې نور یهود او نصاراو دیو به ورته امیان ویل، او دا به ویل چې لیس علینا فی الامیین سبیل. تاسو د دیو مالونه خورئ، د دې عربو دا امیان خلک دی باک نه کوي، مالونه خورئ. خو چې کله دې انسانانو ته توحید راغی او د توحید رڼا د دیو کورونو ته تشریف راوړه او د دیو په زړونو کې د خپل رب سره معرفت پیدا شه، نو خپله پې سوچ وکړئ زما عزتمندو چې څومره استقلال ورته الله سبحانه وتعالی ورکړ او یو ښکلی اسلامي دولت ورته په مدینه کې نصیب شه، او دغه دولت بیا پراخېده تر دې چې د دنیا ګوټ ګوټ ته ورسېده او دغه رڼا په ټوله دنیا کې خوره شوله، او د هغه غلامۍ نه الله خلاص کړه، بلکې عزت یې ورته ورکړه او سرداران شلو، فاتحین شلو، ډېر ملکونه فتح کړل. وجه څه وه؟ وجه دا وه چې د هغوی په زړونو کې د توحید عقیده وه. الاختصار استقلال د امت چې دی دا په توحید باندې موقوف دی. همدارنګه زما عزتمندو الامن العام للامه، دغسې مجتمع چې د توحید عقیده پکې وي، د خپل رب معرفت پکې وي، الله سبحانه وتعالی ورته امن ورکوي. دا د رب العالمین وعده ده، فرمای الذين آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون. هغه کسان چې ایمان راوړی او د ایمان سره شرک نه دی ګډوډ کړی، صحیح موحدین دي، مؤمنان دي، رب العالمین فرمای اولئک لهم الامن، داسې انسانانو ته امن دی په دنیا کې د فتنو نه، د شرور نه، او دارنګې د هر قسم شر نه، او وهم مهتدون، او داسې انسانانو ته هدایت کړی شوی دی، په دنیا کې محفوظ او په آخرت کې به الله سبحانه وتعالی ورته جنتونه ورکړي. دا څومره لوی فایده ده. همدارنګه زما عزتمندو اختصارا دغسې مجتمع چې د توحید عقیده پکې راسخه وي، د توحید ونې پکې جرلې خښې کړي وي، نو داسې انسانان به ډېر ښکلي صفات لري، ډېر ښه اخلاق لري. نو التحلي بفضائل الاخلاق والتخلي عن رذائلها، داسې مجتمع کې به ډېر ښکلي اخلاق، ډېر ښکلي انسانان پکې پیدا کېږي. زما عزتمندو ابو بکر رضی الله تعالی عنه ته سوچ وکئ، عمر رضی الله تعالی عنه ته سوچ وکئ، عثمان رضی الله تعالی عنه ته سوچ وکئ، او علی رضی الله تعالی عنه دې ته تاسو سوچ وکئ، او ټولو صحابه کرامو رضوان الله تعالی علیهم اجمعین څومره ښکلي اخلاق وو، څومره ښکلي صفات وو، څومره قربانیانې پکې وي، څومره ایثار پکې وو، څومره مینه محبت پکې وو. وجه څه وه؟ وجه دا و چې د هغوی مجتمع ته د توحید عقیدې خپل تشریف راوړی. همدارنګه زما عزتمندو تألیف القلوب، په دغسې مجتمع کې دا زړونه بیا راجمع کېږي او ټول مینه او محبت او اتحاد وي، اتفاق وي. اوس وګورئ زما عزتمندو دا مسلمانان په اتفاق پسې لیوني دي، او چا یو تنظیم جوړ کړی دی او چا بل تنظیم جوړ کړی دی، او اتفاق غواړي. اتفاق نه راځي مګر په توحید باندې راځي. الله سبحانه وتعالی فرمایي ولو انفقت ما في الارض جميعا ما الفت بين قلوبهم ولكن الله الف بينهم. الله سبحانه وتعالی فرمایي که تا ټوله دنیا خرج کړې وې
د دې په زړونو کې تا یووالی نشه راوستلی، دا رب العالمین راوسته چې دې ته توحید نصیب که او د دې زړونه راجمع شو. الغرض هر خیر په توحید کې پروت. همدارنګه زما عزتمندو اختصارا حلول البرکات والخیرات، په کوم اجتماع کې چې توحید وي، د الله معرفت وي، د الله د دین خدمت وي، د الله عبادت وي، داسې انسانانو ته الله ډېر برکات ورکوي. الله سبحانه وتعالى فرمای ولو ان اهل القرى امنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والارض. الله سبحانه وتعالى فرمای دا د کلو والا د انسانان کدی چرته د خپل رب نه وویریږي او په خپل رب باندې ایمان راوړي او تقوا اختیار کړي، رب العالمین فرمای چې د اسمانونو او د ځمکې خیرونه ورته راکولاو کم او ډېر ښکلی او نیکبخته ژوند به تیر کړي. الغرض زما عزتمندو توحید د انسان ټول ژوند دی، توحید د انسان لپاره ډېر مهم دی. نو پکار ده چې موږ تاسو د توحید کوشش وکړو، د دې د عقیدې د حصول تعلیم او تعلم وکړو او د دې خدمت وکړو. الله سبحانه وتعالی دې وکړي چې موږ تاسو ته د ښکلې عقیده را نصیب کړي. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.